بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ که تاسو خیال وکړئ دا کورس سٹارټ کړی دی د بزنس انټیلیجنس ډپارټمنټ آف ساینس اینڈ ټیکنالوجي ان انفارمیشن ټیکنالوجي خیبر پښتونخوا په تعاون سره مونږ په تیر کلاس کې د جیسن او د ایگزیمل په منځ کې چې کوم هغه بیسیک ډیفرنسز هغه مونږ کمپیریټیو انالیسیس وکړلو، ډیفاین هم کړلو، ایکسپلین هم کړلو. مونږ سره جیسن هم از ا ډیټا سورس استعمالیدای شي، ایگزیمل هم استعمالیدای شي. اوس مونږ مخکې درومو د سټریمینګ ډیټا سورس دا څه شي ته یي. نو دا به زه اول ډیفاین کم چې ا سټریمینګ ډیټا سورس جنریټس اینڈ deliver in real time continuously. نو موږ سره کلم چې په ریل ټایم کې ډیټا جنریټ کیږي د یو ډیټا سورس نه. هغه ډیټا سورس یې موږ سره هغه سټریمینګ ډیټا سورس چې کله ډیټا جنریټ کوي او کنټینیوسلی دا موږ سره شي کیږي، دا ډیلیور کیږي په ریل ټایم کې. داسې قسمه سیستم ته موږ سیو چې کوم سیستم کې دا ډیټا جنریټ کیږي دغه موږ یو سټریمینګ ډیټا سورس. موږ ویلی شو چې ډیټا is produced is a sequence of events are record in real time. داسې قسمه سیستم چې کوم کې موږ سره په ریل ټایم کې ایونټس یا ریکارډ په شکل کې موږ سره څه شي یو سیکوینشل ډیټا پروډیوس کیږي. نو دغه ته موږ څه یو، دغه ته موږ سټریمینګ ډیټا یو. یا موږ ویلی شو چې سټریمینګ ډیټا is produced immediately as it arrive not in batch. مطلب یې موږ سره دوه قسمه سیستمز دي، یو ریل ټایم سیستم دی او موږ سره بیچ پروسیسینګ سیستم دی. نو چې کومه سټریمینګ ډیټا وي دا موږ سره ریل ټایم ډیټا ټرانسمیشن یا ډیټا چې کوم مطلب جنریشن دی دا موږ سره په دغه کې کیږي. موږ سره په دغه کې لو لیټنسي په پروسیسینګ د ډیټا کې وي، مطلب دا موږ سره سپورټ کوي هغه یو سیستم چې کوم کې ډیټا سورس سټریمینګ ډیټا سورس وي. مطلب مختلف قسم چې کوم موږ سره مطلب آی او ټي سنسر ډیټا دا سوشل میډیا فیډز دی یا فاینانشل مارکیټ ډیټا دا. نو دا ډیټا موږ سره سپورټ کوي د لو لیټنسي پروسیسینګ کې د ډیټا. بیا موږ ویلی شو چې کومه موږ سره سټریمینګ ډیټا ده یا سټریمینګ ډیټا سورس دی یا سټریمینګ سورس دی، دا یې موږ سره یو مطلب آیډیل ډیټا سورس دی د ریل ټایم ډیټا انالیټکس لپاره. کله چې موږ سره په ریل ټایم کې د ډیټا انالیټکس ریکوایرډ وي نو ټولو نه بیسټ چې کوم ډیټا سورس دی نو موږ سره سټریمینګ ډیټا سورس دی. موږ سره مختلف قسم اگزامپل د سټریمینګ ډیټا سورس دا موږ سره په مطلب شته دی چې په کې سنسر ډیټا هم کېدای شي، انټرنیټ اف تھنګ ډیوایسز چې کومي یا آی او ټي سنسر ډیټا. آی او ټي مطلب انټرنیټ اف تھنګ، په دغه کې چې کومه سنسر ډیټا وي یا ډیوایسز دي، سیستم لاګز هم پاسبل دي، سوشل میډیا چې کوم فیډز دی. دغه نه علاوه فاینانشل چې کوم مارکیټس دي مختلف قسم، په دغه کې چې کومه ډیټا وي نو دا موږ سره څه شی دا سټریمینګ ډیټا. سوشل میډیا فیډز چې کوم دي دا موږ سره کامن سټریمینګ ډیټا سورس دی. فاینانشل مارکیټ کې لکه لایو سټاک چې کومې موږ سره پرایس سټریمینګ کیږي دا موږ سره شی دا د فاینانشل مارکیټ کې د ډیټا سورس دی د سټریمینګ والا. دغه نه علاوه چې کومه موږ سره سټریمینګ ډیټا ده، سټریمینګ ډیټا موږ سره نارملی یا آفنلی دا ټایم سټیمپ وي د سپیسیفیک سیکوینس لپاره. دغه نه علاوه موږ سره چې کوم سټریمینګ ډیټا ده دا موږ سره انیبل کوي ایونټ ډریون آرکیټیکچر. مطلب دا چې یو ایونټ واقع شي یغه مطابق شی وشي ریسپانس کې هغه کار وشي نو دا ډیټا موږ سره ایونټ ډریون چې کوم مطلب آرکیټیکچر دی دا موږ سره فالو کیږي یا انیبل کوي په څه شي کې په سټریمینګ ډیټا سورس کې. دغه نه علاوه که موږ وکړو چې کومه ډیټا ده ډیټا والیوم موږ سره ټیپیکلی دا ډیر های وي او انباونډډ وي. مطلب دا چې په ریل ټایم کې ډیټا جنریټ کیږي په یو های والیوم سره او مطلب دا دغه لپاره څه باونډریز نه وي، انباونډډ ډیټا یې موږ سره وي. خو چې کوم سټریمینګ سیستم دی سټریمینګ سیستم یې موږ سره هینډل کوي آوټ اف آرډر ډیټا. نارملی کلم چې موږ سره په سټریمینګ سیستم کې یا په سټریمینګ ډیټا سورس کې ډیټا جنریټ کیږي نو دا به مس هینډل کوي د څه شي نه د آوټ اف آرډر ډیټا نه. خو بله خبره دا چې موږ سره چې کوم سټریمینګ انوایرمنټ دی دا کریټیکل دی فالټ ټولرنس ته. دغه نه علاوه ډیټا موږ سره کامنلی انجسټ کیږي په څه شي شکل کې په میسج بروکر شکل کې. مختلف قسم ټولز دي چې دا موږ سره د سټریمینګ ډیټا د کلیکشن لپاره استعمالیږي. لکه موږ سره اپاچی کافکا، دغه نه علاوه اپاچی پلسر، دا مختلف قسم پاپولر ټولز دي. تاسو به بیا ان شاء الله مخکې دا به زه تاسو ته ایکسپلین کوم چې اپاچی کافکا څه شی وي، اپاچی پلسر څه شی وي. دا موږ سره ټولز دي د پاپولر استعمالیږي د څه شي لپاره د سټریمینګ ډیټا د کلیکشن لپاره.
دغه نه علاوه موږ سره سټریمینګ ډیټا دا سپورټ کوي په ریل ټایم کې الرټس ان مانیټرینګز ګوره موږ سره چې کوم ډیفنس سیسټمز دي مختلف لکه سونار شو ریډار شولو دا سونار او ریډار دا په ریل ټایم ډیټا ترانسمیشن باندې شي کی کار کی او ریل ټایم مانیټرینګ او الرټ دا موږ سره جنریټ کوي دغه نه علاوه چې کوم د فراډ ډیټیکشن دی یا د انوملی ډیټیکشن دی په دغه کې موږ سره د سټریمینګ ډیټا استعمالیږي سکیلیبیلیټي ډیو ټو کنټینیو فلو دا موږ سره ایسنشیل ده په چوشي کې په سټریمینګ ډیټا سورس کې دغه نه علاوه موږ ویلی شو چې سټریمینګ ډیټا سورس چې کوم وي په دغه کې موږ سره دا سټور کیږي سټریمینګ ډیټا چې کومه وي دا موږ سره سټور کیږي د څه شي لپاره د هیسټوریکل انالیسیس لپاره او دا نورمالي موږ سره کوو سو وایډلی چې کومې موږ سره سمارټ سیټیز دي یا هیلث کیر دي یا ټیلیکام سیسټمز دي په دغه کې موږ سره څه شی استعمالیږي دا سټریمینګ ډیټا موږ سره استعمالیږي او دلته تاسو کتای شو موږ سره مختلف قسم ډیټا سورس د دغه ډیټا سورس په بیس باندې دا ډیټا په میسج فارم کې جنریټ شي د موږ سره سټریمینګ انالیټیک پایپلاین ته انټر شي دغه نه مختلف قسم د انټرست ریلیټډ پیټرنز دا ته شي کې دا ته ایکسټریکټ شي ایکسټریکټ نه بعد موږ سره ډیټا لیک چې دا یو ملټي نیچر ډیټا سټوریج دی دغه ته ورکړل شي په ډیټا لیکس کې موږ سره چې کله سټور شي نو په دغه باندې بیا مختلف قسم آفلاین انالیټکس وشي او د آفلاین انالیټکس په باندې موږ سره مختلف قسم چې کوم ویژوال افیکټس دي یا موږ سره ویژوالایزیشن د دغه ډیټا ولا دا ویژوالایزیشن د موږ سره شي دا پوسیبل شي اوس موږ سره دغه نه بعد په ډیټیل سره موږ ګورو نو موږ سره د بیگ ډیټا سورس دغه کمپلیټ ایکسپلینیشن موږ کو نو امید ده چې په دغه کلاغه کې لیکچر کې به تاسو ته د سټریمینګ ډیټا سورس دا مطلب دغه ریلیټډ ګوره موږ سره د یو کیمرا هم کېدی شي دا موږ سره یو اټوموبایل هم کېدی شي ویهیکل هم کېدی شي دا موږ سره یو ټي وي یا سمارټ فون هم کېدی شي دا موږ سره چې کېدی شي ټیلی کمیونیکیشن سیستم هم کېدی شي دا موږ سره یو هیومن هم کېدی شي نو دا مختلف قسم ډیټا سورسز دي د څه شي لپاره د سټریمینګ ډیټا لپاره چې په ریل ټایم کې موږ سره ډیټا جنریټ کوي هوپفولي چې سټریمینګ ډیټا سورس او دغه ریلیټډ چې کوم موږ د مختلف قسم هغه کی نوټس یا پوینټس موږ ایکسپلین کړل دغه نه به تاسو ته چې کوم سټریمینګ ډیټا وي دا به تاسو ته کلیر شوی مهرباني وکړئ چې تاسو دا کنټینټ ګورئ دا شیر کوئ خپل رائے په شریکه کوئ موږ سره په کمنټ په شکل کې که تاسو ته څه زده کړه کیږي نو مطلب دا په کار دی چې تاسو اپریشیټ کېدل موږ سره چې کله تاسو دا شیر کې کمنټس په وکړئ نو دا موږ سره موټیویشن ملاویږي موږ به کوشش کوو چې دا کنټینټ نورم موږ چې کو ښه نه ښه کو هوپفولي چې تاسو ته به څه نه څه ته کلیر شوي نور به انشاءالله موږ دا کنټینیو کوو په نیکسټ کلاس کې